السلام علیکم. انډروجینټک الوپیشیا هغه کنډیشن هغه حالت په کوم کې چې د یو نارینه انسان یخته پریوتل شروع شي، د گنجا کېدل شروع شي، د کټا کېدل شروع شي، مالدار کېږي کنه مالدار کېږي، هغه خپل کار د خو یخته خامخا پریوزي. د خو لګونته کې په غور باندې د تصویرانو ته وګوره، د دې مسلمانانو یخته پریوتی وس مسلمانان دي یا نه دي، خو د انسانانو یخته پریوتی دي. د ته کې ته وګوري کنه دا یخته په یو خاص ترتیب کې پریوزي، دا خاص ترتیب کې چې پریوزي دغه ته انډروجینټک الوپیشیا مینلی لکه د تصویر ته وګوره په دې کې خوازي هده اول د ککرې خالي کېدل شروع شوی او دا زینه خالي کېدل شروع شوی. د دې نه بعد چې کله دا وسیکيږي نو اخره کې ټول سر کټا کېدی شي. دا په داسې ترتیب کې چې کټا کېږي کنه نو دا اصل کې د یو نارینه انسان په جینز کې دنه دا پراته دا جینیټیکلی د سره کېږي. په دې وجه باندې د ته مونږ وایو انډروجینټک الوپیشیا. اوس دا پیژندل دي چې داسې څه وجوهات دي، داسې کوم کور ریزنز دي چې د جینز سره سره انوایرمنټل فیکټرز هم دي چې د هغې د وجې نه دا یخته پرېوځي. اوس د دې د شاته چې موږ ساينس انلاک کو تا پته ولګي چې په دې یختو کې داسې څه دي چې هغه زما دا یخته غورځولو باندې مجبوره کوي، د یختو په سټرکچر باندې ته ځان پوهه کا. دا د انسان سرمن ده، په دې کې داسې یخته راختي. یاد ساته کم یخته چې په سرمن کې دن نه دا د یخته دا جړلې دا ژوندۍ، کم یخته چې د دنه بار شوی بار چې تا تخکاری دا مردای دا مړی دا ژوندۍ نه. ساده ته د دینه اندازه لګولای شي چې کله ته قینچی راوالي او یخته په کټ کې نو یخته چې ته کټ کې تا څه درد نه محسوسيږي. دا درد چې درته نه محسوسيږي د دې مطلب دا دی چې دغه یخته ډډ دی. خو کته یخته د یخ نه روباسي نو ستا سرمن ژوندۍ دا او بل په دغه ژوندۍ سرمن کې د یخته د یخ دام ژوندۍ دی نو تا ته بیا درد محسوسيږي.